افغانستان کې د بلې کورنۍ جګړې د پیلېدلو تازه هڅې. افغانستان کې د یوې بلې جګړې لپاره هیوادونه د خپلو لوبغاړو انتخابولو په حال کې دي. جزئیات ویډیو کې راسره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ او په وروستیو کې مو خپل نظر هم راسره ضرور شریک کړئ. سلام ستړي مشاهی د سټار پریس چینل محترم لیدونکو، وخت مو بخیر. په مکړی د زاخ ډیر زیات مهم خبر ته نوی جزئیات دا دی. افغانستان کې د یوې بلې جګړې لپاره هیوادونه د خپلو لوبغاړو انتخابولو په حال کې دي. له احمد مسعود څخه د روسیې د پارلمان ملاتړ په افغانستان کې د یوې بلې جګړې لپاره د لوبغاړو د انتخاب پروسه افشا کړه. زاویه نیوز معلومات ترلاسه کړي چې په روسیې سربیره د هند، تاجکستان او ایران په څیر د افغانستان په قضیا کې داخلي یو شمېر نور هیوادونه هم د خپلو لوبغاړو د انتخاب لپاره له هغوی سره لیدنې پیل کړې او ان پیسې یې ورکړې دي. پر جزئیاتو د بحث لپاره مسکو او دوشنبې ته د پلاو تګ زیات شوی. د جزئیاتو مطابق طالبانو هم د دغو نویو بلاکونو جوړېدو په مقابل کې له اسلام آباد او واشنګټن څخه تازه تعهدات ترلاسه کړي دي. د روسیې د عدالت ګوند مشر او د روسیې د دوما یا پارلمان مسؤول سرګی میرنووب تازه د مقاومت جبهې له مشر احمد مسعود سره کتنه کې ویلي طالبانو د ټولګډونه حکومت، بشري حقونو او نشه یي توکو پر وړاندې مبارزې په اړه خپله یوه ژمنه هم پوره نه کړه. زموږ ګوند باوري دی چې احمد مسعود د خپل پلار لاره په ښه ډول تعقیبوي، نو ځکه موږ هم ورته د دوستۍ لاس غځوو. په روسیه کې پخوانی افغان ډیپلومات غوث جانباز د همدې کتنې په اړه په خپل فیسبوک لیکلی میرنووب په تین ته د لومړۍ حلقې تر ټولو نږدې کس دی. هغه له تیرو شلو کلونو راهیسې په مهمو دولتي بستونو کار کړی دی. د روسیې د فدرالي شورا رئیس، د مشرانو جرګې رئیس، د پارلمان رئیس، د خپلواکو ګډو ګټو لرونکو هیوادونو سنبلی رئیس، د وکالت، د روسیې د امنیت شورا غړیتوب او نور.